हाय, बदकिस्मत आप आबारा नमस्ता। बदकिस्मत की ट्राइब मिनिश तक नहीं हो गटरे मैच चिकम दे पेशावर धर्मी वो बेलो परुण शिवी मैच की पेशावर धर्मी दे उवल लसम अवर पोरे तो पेशावर धर्मी पो हल्का की लगा मैच हो خود اول لسم اور نه بعد پېښور رمین د غمیچ لاړې او غد امیر جمال په جوانی یو غلطی بابرو کې بابر کوم دې د امیر جمال په ځمان دې اور حسین دلت اور کړو غن نو دا باندې دې ډېر خوازه کې حسین دلت یو خو بالر دې پېښور زمين سره بیگا ور سره حسین دلت باندې یو اور هم بابر اعظم ورکو د سپینرانو په ځمان حسین دلت خو او د امیر جمال په ځمان خو الډي حسین دلت خو ځکه چې امیر جمال په دې پی ایس ایل کې ډېر زیات ټکی د بیټنګ کولای شي خو بارنګ چې کوم دې د روپې بارنګ دې بابر جمال تمنګ بیټسمن ویل شي خو بالر دا نشو ویل یقیني چې موږ سره چې کوم دا نوین الحق مې یو ځل بیا محسوس شو نه کم میچ کې چې نوین الحق او هغه میچونه مونږ ګټلې دي کم میچ کې نوین الحق نو هغه میچونه مونږ وبیل پی ایس ایل کې پېښور رمې دومره بدقسمت د ټیم دی چې دواړه سیم فاینل یو بیلې او د پرونو هه پرونو خو بالکل ګټلې میچ ځکه چې په ولسم اور بور د پېښور دني سره هغه میچ په ولګه کې او 15 وکټه کې ډېر زړه اوټ شو اسلام آباد یونایټډ هو حیدر علی او احمد وسیم چې کم بیټینګ کړو دا غي څومره تاریخ پکو دا ډېر زیات کم وی خو چې پېښور رمې په بارنګ باندې څومره تنقیدو کې دا هم ډېر زیات کم وی بارنګ لاین اپ دی 166 رنونه دومره کم نه دي بابر اعظم عیسی مې او څومره چا چې هم بیټنګ کړو هغه ته موږ دا دور کوډر زبردست بیټنګ کړو حارس واخلو بابر اعظم عیسی مې او عیسی مې پر پار مې سوداي باندې چې کوم دې دی بالرانو کوم دې او بوړ وځه چې عیسی مې ډېر زبردست بالینګ کړو بیټنګ هم زبردست کړو بیټنګ کې هم ښه رنونه کړو او بالینګ کې هم ګټه اخستې وي څومره تنقید موږ په پېښور رنې په بالینګ باندې وکړو هغه به ډېر زیات کم وي بابر اعظم هم ډېر زیات پیسو رو خو د پېښور زلمي سپورټر ډېر زیات خپه دي ځکه چې پېښور زلمي دومره محنت وکړو محنت کول او اخر دا چې په سیم فاینل کې بار شو دا به ګرادي د اسلام آباد یونایټډ یو ښه ګیم وکړو خاص کر حیدر علی او احمد وسیم خپل ټیم ډېر په پرېشر ټایم کې هینډل کو 15 وکټې او شي دغه نه بعد ځمدارانه اننګولو بو او هغه خپل ټیم چې ګم ډېر زبردست سره طریقې سره هینډل کو دغه میچ د پېښور زلمي رواړو 106 سره دومره کم رندونه نو خو پېښور زلمي چې ګم دې بالینګ لاین اپ ډېر زیات کمزور بالینګ لاین اپ یو خو چې ګم دې شمار جوز تاسو به سکرین باندې ښایي دغه تصویر چې دې سړی موږ سره ډېر غټ دوکه وکړه کدا چېرته راغلی وای نو د پېښور نومي بانک ته هیڅ نه څه قوت ملاوې دی شو د نوین الحق نه بعد چې کوم دی د شمار جوزب چې کوم دی د پېښور نومي سره یو ښه بالر او هغه رانه نیم هغه دا خبره کوله چې زه بیمار یم او دومره غټ دوکه وکړه چې وس آی پی ایل لا شروع هم نه دی آی پی ایل ته چې کوم دی ځان رسولې دی د پیسو لپاره او د پیسو لپاره پېښور نومي سره دوکه وکړه او ان شاء الله غم کوي ډیرن سمیچ کوم دی دغه ټیم کوچ دی او ان شاء الله مونږ امید ساتو چې ډیرن سمی به جمعیت ته کله هم مقور نکي سمره دوکې چې پېښور زمي سره کړي سمره دوکې چې ډیرن سمی سره کړي ځکه چې ډیرن سمی ته پېښور زمي کوچو ډیرن سمی ته هم ډیر رابطه کړي و خورانه لې اوس ډیرن سمی له پکاره چې دغه خپل بدل واخلي او په نېشنل ټیم کې د جمعیت ته د موقع نور کړي دغه دوکې مونږ سره وشوي دا باقي خپکی ما دا چې دې په راځي دا بیلات او ګټه په راځي هم موږ چې کوم دې بھرپور طریقې سره پېښور دني سپورټ کوو ځکه چې وي تم جیتو یا هارو هم تم سي پیار هي نو موږ هغه چې کوم دې کله هم نه پریدو بابا راځم چې کوم دې موږ دا دور کوو په کپ تاره باندې او ډېر زبردست هندلې کو پېښور دني ټیم ډېر زبردست طریقې سره خو بایل ان لاین اپ پېښور دني خراب وو نور بیٹنګ لاین ډېر زبردست چلولې او دا چې کوم دې موږ ته چې کوم دې دا دور کوو د اسلام آباد یونایټډ یو خلو بوکړه دا یو شار غوندې ویډیو وا کبیډم خو شوی محکم ملګرو سره هم شریک کړئ زموږ د یوټیوب چینل زبر احمد ویشل هم سبسکرایب کړئ پیج هم پالو کړئ یو بل ویډیو پورې مالا اجازه راکړئ د الله پامان.